دوستانو دا تاسو چې کومه ویډیو کتله نو دا د اعزاز دیروجی ویډیو ده چې تاسو سره به مکمل شریکوم چې د سره په کومه طریقه باندې چا بدکاری کړی ده یا کوم کاری ور سره کړی ده نو تر اخره بر سره پاتې شي. اعزاز دیروجی چې دا د پښتنو یو مشهور ټیک ټاکر دی، په ټیک ټاک باندې د ویډیوګانې ډېرې مشهورې دي. د نن نه څه وخت وړاندې هم د دسه داسې قسمه ویډیوګانې چې بېهوده وي په سوشل میډیا باندې راغلې وي، او د دغه ویډیوګانو په وجه باندې هم په ده باندې خلکو تنقیدونه کول چې ته یو پښتون او داسې غلط ناروا کارونه دي شروع کړي دي. اگر که نن سبا ټیک ټاک باندې خلکو د پیسو ګټلو یو لاره یو ذریعه جوړه کړې ده، خو داسې هم نه ده چې یو سړی دی چا سره غلط کارو کې هغه دې هم ټیک ټاک ته راوړي، یا دې پکې کمیس وباسي پرتوک دي وباسي هغه دې هم ټیک ټاک ته راوړي. دا خو ښکاره خبره ده چې په دې سره د پښتنو بې عزتي کېږي. لکه له دې نه وړاندې هم د دسه داسې قسمه ویډیوګانې راغلې وي، او هغه ویډیوګانې هم موږ کتلې وي، خو موږ ښه نه ګڼل چې تاسو سره شریکو. خو دا کومه ویډیو چې ده نو د دې شریکول ځکه تاسو سره ضروري ګڼم چې تاسو هم هوښیار شئ، خپل بچی له داسې کارونو نه وساتئ. لکه دا اعزاز دیروجی چې کوم دی دا ډېر مشهور هم دی، د باندې خلک به خرچې هم کوي، ښکلی هم دی، او عادتونو ته چې ګوري نو داسې کارونه کوي چې دا کارونه بالکل ښه خبره نه ده، پښتنو سره دا کارونه نه ښایي. ډېر کسان دا هم وایي چې دا به اعزاز دیروجی نه وي. نو قدرمنو، مکمل ویډیو به تاسو سره شریکه هم کوم، خو دلته شریکول مناسب ځکه نه دي چې پبلک کې شیر کول هم ښه خبره نه ده. نو که تاسو کتل غواړئ زموږ پیج ته میسج وکړئ، تاسو سره به دا مکمل ویډیو شریکه کړم چې دا واقعیت څه شوې ده او د دې خبرې حقیقت څه دی. ډیره مننه چې تاسو موږ سره ویډیو تر اخره وکتله.